السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ستا سرور ستا سمل گرے طاہر خان کبیر افریدی تاسو کوای چې کبیر افریدی او طاہر افریدی او بلکې ایکسچینج شوی دنو کې دې شم داسې خبره ده د خپل رو کبیر افریدی په دې علاقه باندې ویلکم کوم ملکن تراغلې دی بل خو ډیر شکر گزار یو تاسو چې دا کومه ملمستیا تاسو کړه زمونږه مونږ هم دغه شانتی راوتی یو چې د کم شي د پاره په جندل کیګو د ټریولینګ د پاره دې زل مونږ ائیډیا دا وا چې یو نوې ځای او دوانه به په شریکا خایو تاسو لا شاهی ته تاسو بوزو شاهی او داسې زګې دې بهترین زګې دې باجول بر سایډ علاقہ دا نو زمونږ سره اوسئ او د دې ټریپ نه ضرور خوندنه والے ډیر ښه په ګب شپ روان یو په لارا کې زما غو دومره زین نو چې دلته به دوره غټ غټ بازارونه وي ډیر خوشاله شوم د خلکو دا چهل پهل می چې دلته ولیدو د دوی د عزت تاسو ولیدو چې موږ له ملاو شو په دې ایریا کې دا د دې ثبوت دی چې یاره دی غواړي چې دلته سیاحت ډیر شي او په دا ډیر خایسته زمونه دی کې پی کې کې دا یو خپل نوم لري خپل حسن لري د دې وجه نه کبیر افریدی او طاهر خان ناغلی دی شاهي چې کمزګی دی ان شاء الله تاسو په دې سکرین باندې راوړو او تاسو به خلک زموږ سره اوسئ شاہی تا بلار روانیو دا کمبٹ بازار نا مونگا سفر جاری دے کبیر افریدی دا گریٹ کبیر افریدی کم چی دا پاکستان زو تا یو ډیر خی امبیسیڈر ویم چی دنیا ہر گوڑ تا زی دا خپل پاکستان جنڈو سری دا خپل پاکستان نو میزان سر کڑی اور روان دی ڈسکرپشن کی لنک تے دا کبیر بھائی ډیر ملگیری بھائی پیجنے کسو کی نا پیجنو لنک لان دی دے اس دی نظارو تا گورا دا قدرت دا نظاری بیخی خایسته کنه خو زمونږ بدقسمتی دا د زپه هر ځی کې دا خبره کوم چې زمونږ دا ځایونه په صحیح مانو کې په صحیح طریقه باندې خلکو خالی نه دي نه میډیا خالی دي او نه د دې ځی مقامی خلکو په موبایلونو کې په نت کې مخ کې نه دي خالی دا یو زګی ترور سی دو ټاپ ته نو څنګه تاسو شاته بیک گراوند کته شه ماشاءالله ډیر بهترین غوندګی زګی د ډیر زګوند تلی خو دې زګی دا حسن ډیر عجیب غوندګی دی یونی غوندګی دی نو بشاهی ته نږدې وي ان شاء الله ډیر زر بشاهی ترسو 15 20 منټ کی او دا چې کوم حسن دی خایس دی ملګرو سره غپ شپ لګو ان شاء الله چاہے تر رسیدو او کتا سو گو رہی چار چا پھیرا دا اللہ تعالیٰ دا قدرت نظاری دی رہے کولے زگے دے خاموش زگے دے بہترین زگے دے ماشاء اللہ کتاسو گرینری اگرے اور شاطہ دے پٹو تو گورے اب جب کہ خیسو خیسو کورن تو گورے نو ڈیر زمین محبت زگے دے بلدہ خلق ہم ڈیر بہترین دی زمین محبت خلق تھے موسم پہ گرے سے دے یہ خیخا ہوا لگی اور بالکل انسان دا فیلنگ نہ کہ گرمی ہے دلدہ
کبیر بھائی وگی شوی خو نه یار بالکل وگی شوی پختنی ضرورت هم بگی نشته دا ٹائم کبیر بالنگ کئی او زمون چې کم زما چې کم بیٹسمین دی شکیل نو ډیر فام کې دی او کبیر افریدی باندې دوه درې چکی واله نو مخې ګور چې سګی کې خو کبیر افریدی دی ټیم سخت پریشر کې دی بای په پنج چی اور کې کا ټارګټ ته او دا دوه غټ غر مونږ ته وردولې دی کدا کبیر افریدی ورس ویسز ټولا ویسټ انډیز پلیرانو مرا وری کریس گیل ورات کولیم دی انوایټ کی دا 61 رنز ته 10 راړول دوه ګران دی چې تاسو به سوینه 18 بال پر 61 رنز چیس هو گئے زمانہ گٹھلے ولت می دی عزت کڑیو او دل تے زما دے بے عزت ائی سوال ہا می چ مکڑو دے کرکٹ طاہر بھائی ہم شکست ور کڑو کنا سنگ جتا سوے دا پاکستان دے جنو دے ٹکڑا دا اوس بدل دے وقت تا شاہ دا کرن دا ٹول کرن دا کچی دی وتیس کی دخل کو دا زون جی گندی کنا دا دمین نہ دل تک خلص دے دونوں مہمان نوازی دونوں قدر دونوں مینا جے من دا نہ محسوس کو جے من آؤٹ اف سٹی یو ابشار پاتے و ابشار مم پکی پیدا کرو ہاں واقعی بالکل ڈیر خیسا کو لگے دے کبیر افرید سر جگر جی ہائکنگ ماؤنٹین ہائکنگ بکیر اور اگے تے بزان تیار ساتھی زما ویٹ و سیوا دی خدان بس مار کوم دے کبیر بھائی نے ٹیسٹ بھی دیکھ لو جدا دے سے چل گئے جی ماشاءاللہ دونوں سمارٹ تے کبیر بھائی روان دے پلاڑو باندھی ہیکنگ کے یا خدایا خیر چینا کی پخو خ روڈو نو گرز چنگے پتہ غرو دل دو کردو ماشاءاللہ عادت تے یار زمانہ سی عادت تے شاہی کولا زمون دا چکر ډیر خستا کړلو مونږ چراغلو دے ٹاپ تا ہوں مونږ 100% مطمئن کو زی کو د دې سینا او تاسو لم مشوره درکاو چې په لایف کې خامخا یو زل دلته راشي بل زل به بیا مجبورن راځي او نور مرګری به ما ټیک کوي دلته به را رسوي ټول دا ایڈوایز چې به تاسو کې پروموټ کوي راشي دلته د کسان دا ټول دلته دا بیک وړ علاقې دا نو چې دا مونږ راشو دا پروموټ کو د خلکو سره خواله دي د خپل پاکستان حسن دنیا ته خو دي دې ملګرو بارے کې دزی بارے کې سوال نو ما وسم ویل چې زما سره خو بالکل الفاظ ختم شول چې زه د زیده خایست صفاتونه وکم کده دوی د ملماستیا تعریفونه وکم هر شی بے مثال دی دا مرګری چې کم دی زمونږ سره راوتی دی د سهار نه 15 شپه گاډي مخ کې روسته را پسی وی چرته چا چای بندوبست کړی وی چرته چا کانا پینا نو ما خو دوی ته ویل چې دا خو په شکریا باندې دا شی نکیږي دبا تری ول نه زاریګم ها دبا تری ول نه زاریګم چې جانان ټول محلت پردی مال راځي زبردست زبردست Thank you.
نو د غرد د ټاپ نه د شاهي چې کم ټاپ ته د کبیر بای سره او دا ټول ملګری را کوشلو او ان شاء الله دلته بزونګ شپې په دې زګي کې شربړای شربړای نو مونږ ډیر یونیک ته او دا زموږ روړ دی دلته ان شاء الله موږ د وسره سټیک او شپه بکاو تاسو د ټول د میهمان نوازي ډیر زیاده شکریا جان بادر به یو نور څونو ملګری دی نو زموږ سره اوس ان شاء الله په دې زګي باندې به دا بلاګ ختمو د نن نه ورچ کمیټیټیز زمو د کبیر بای دغه کوشش او چیر دغه تاسو خوندونه واخلي ډیر انجوای مکړه امید لرم چې تاسو بم دا ویډیو ډیر خوای مخکې به د مرګرو سره شیر کوي نو خپل طاهر خان رولا داوود خان لا او کبیر خان افریدی لور کی اجازه ان شاء الله تر بر روانه ویډیو پر السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.